سلامونه احترامات یو ځل بیا ښه راغلاست ما یوټیوب چینل ته دا زموږ او ستاسو د پایتان نوی درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په ویریبلز یا ویریبلز موضوع باندې کار کوو او له دې سره په ډیټا ټایپس باندې هم کار کوو نو راسو لومړی په دې موضوع کار کوو چې خپله ویریبل څه شی دی ګورئ variable is like a container that holds data ویریبل خپله دی لکه د یو کانټینر غوندې یو قطۍ غوندې that holds data کوم چې څه شی کوي موږ او تاسو سره ډیټا ساتي له ځانه سره فرض کړئ یو ډېر ښه مثال داسې دی په کور کې که چیرې موږ او تاسو بوره راوړو نو په بوره دانۍ کې اچو داسې یو قطۍ م جوړه کړې اوسي یا قطۍ م اخیستې اوسي دا بوره چې کوم دی په هماغه قطۍ کې سټور کوو کله چې زموږ بیرته ورته ضرورت کېږي د همدې قطۍ څخه څه شی کوو پیالې ته یې اچوو یا ترې استفاده کوو نو ویریبل هم څه داسې څیز دی د یو کانټینر په شکل کې یو ډیټا ته پکې سیف کوي ساتي کله چې د ضرورت شو بیرته استفاده کوي نو له دې نه نور اسان اگزامپل د ویریبل نشم درکولی دا تر ټولو اسانه اگزامپل د ویریبل څه شی دی خپله یو کانټینر دی یو قطۍ غوندې هغه دی that holds data کوم چې څه شی کوي ډیټا موږ او تاسو سره ساتي کله چې زموږ بیرته ورته ضرورت کېږي بیرته استفاده کوو very similar to how our containers in kitchen holds sugar salt ما تاسو مخکې ویل لکه څنګه چې موږ سره دا قطۍ په اشپزخانه کې چې کوم دی په کوم کې چې موږ او تاسو مالګه اچوو یا هم بوره اچوو چې کله هم ضرورت ورته کېږي بیرته یې استعمالوو راځئ تاسو ته یې زه دلته درښیم هم فرض کړئ زه راځم دلته یو ویریبل جوړول غواړم د ویریبل جوړول موضوع باندې خو موږ او تاسو وروسته هم کار کوو تاسو چې کله یو ویریبل جوړول غواړئ لومړنی کار به تاسو دا کوئ چې هغې ویریبل لپاره به یو نوم ټاکئ فرض کړئ ما ورته نوم ا وټاکه ایکول علامه ډیټا دې څه پکې اچوئ یو سټرنګ زه پکې اچوم او دې کې زه لیکم فرض کړئ فدا محمد خاکسار دغه لیکنه ما پکې وکړه او دا لیکنه ما دلته ورسره سیف کړه صحیح شو دا لیکنه اوس نه ایکسیکیوټ کېږي اوس نه پرنټ کېږي دی موږ سره یعنې زموږ په ویب سایټ کې سوري زموږ په کنسول کې یا زموږ په ټرمینل کې دا بیخي نه شو کېږي ځکه دی موږ او تاسو دلته سټور که خو تر اوسه پورې مې ترې نه استفاده نه دی کړی لکه ته بوره په یو بوره دانۍ کې اچوي یا په یو قطۍ کې اچوي هماغلته پرته ده چې کله تا ترې استفاده وکړه پیالې ته دې واچوله هغې وخت کې دا تا ته ښودل کېږي چې بس پیاله کې راغی نو همداسې ویریبل هم همداسې مثال لري اوس زه غواړم دغه ویریبل د ا په نوم چې کوم دی دا استعمال کړم نو ته راشه پرنټ ورته لیکو پرنټ لیکل نه وروسته قوس شروع کړه دلته زموږ ویریبل نوم څه شی و ا و نو ا ورته ولیکه دا سیف کوي له ځانه سره سیف کول نه وروسته ته راشه دی هغه که ایکسیکیوټ که دا ټکس سر راغی نو ویریبل هم داسې یو مثال لري یو لیکنه ته کوي یو ډیټا ته راخلي سیف کوي یو ساحه کې بیرته کله ضرورت شي ورته بیرته یې اخلي ګورئ creating a variable is like creating a placeholder in memory تاسو په میموري کې یا په د کمپیوټر په میموري کې یو پلیس هولډر جوړوئ یو نوم غوندې د یو څه لپاره جوړوئ and assigning it some value او یو څه ویلیو هم پکې اچوئ کله چې بیرته ضرورت شي بیرته استفاده کوئ variable is the name given to a memory location in a program یا هم دا یو نوم دی چې موږ او تاسو ورکړی دی د میموري یو لوکیشن نو دا موضوع خو باید تاسو ته تر اوسه پورې کلیر شوی اوسي چې ویریبل یاره څه شی دی ولې موږ او تاسو دې نه استفاده کوو اوس راځو ډیټا ټایپس څه شی دی ډیټا ټایپس ما خو تاسو ته دا طریقه وښوده چې څنګه ویریبل موږ او تاسو جوړوی شو لومړی به موږ او تاسو څه کوو د ویریبل زه به دی پاکمه له سر نه به تاسو ته دا طریقه وښیم لومړی به ویریبل نوم ورته لیکئ مهمه نه ده هر نوم چې ورکوئ هغه ستاسو خوښه دی خو په دې کې به دغه بعضې موږ سره ساینس چې کوم دي دا کریکټرز چې کوم دي دا سپیشل کریکټرز دا تاسو نشئ استفاده کوئ صحیح ده فرض کړئ زه دې ویریبل ته نوم ورکوم فدا ایکول علامه اچوم څه په دې کې یو ټکسټ لیکم او ټکسټ هم څه داسې لیکم دلته لیکم چې FMK Tech دا زموږ لیکنه شوه صحیح شو د فدا په نوم موږ سره یو ویریبل چې کوم دی جوړ شو ویریبل خو موږ او تاسو سره جوړ شو
اوس د دې ویریبل د استفاده کولو لپاره به تاسو راځئ دغلته پرنټ او پرنټ کې به د همدغه ویریبل نوم چې کوم دی به ورته ذکر کوئ. اوس زموږ او ستاسو د ویریبل نوم څه و؟ فدا. مهمه خبره دا دی چې دې کې نه ډبل کوټ نه سنګل کوټ استعمالیږي ځکه دا ته یو ویریبل استفاده کوي صحیح ده یو سټرنګ نه استفاده کوي. دا سیف کا په دې کې چې کومه ډیټا ده دا به تاسو سره دلته ایگزیکیوټ کیږي دا به راځي. که چیرې یو کس راځي د ډیټا چینج کوي فرض کړئ د ټیکسټ په ځای دی کې نمبر لیکي فرض کړئ زه ورته دلته لیکم 12200 صحیح شوم جمع 5300 او زه دی سیف کومه او بیا راسم دی هغه کومه رن کومه نو وګورئ 12500 به دلته لیکل شوی اوسي. هغه ټیکسټ چې کوم موږ لیکلی و هغه لاړ لرې شو د هغې په ځای نمبر راغی. نو دا خبره خو باید تر اوسه پورې تاسو ته کلیر اوسي چې یاره موږ او تاسو څنګه کولی شو یو ویریبل په پایثان کې جوړ کړو. اوس راځو په دې موضوع کار کوو چې ډیټا ټایپس څه شی دي. ګورئ ډیټا ټایپ سپیسیفایز د ټایپ اف ا ویلیو. دا موږ او تاسو سره یو ویلیو ټایپ چې کوم دی مشخصه کوي چې یاره دا ویلیو تا اچولی دا ویریبل تا سره شته دی د دې ویریبل کې دننه چې کوم ډیټا ده د دې ټایپ سره رقم دی دا څه رقم یو ډیټا دی. This is required in programming to do various operations without causing an error. ګورئ دا په پروګرامینګ کې موږ او تاسو سره یو څه ریکوایرډ هم دی که چیرې موږ او تاسو غواړو د ایررز نه څه شی وکړو مخنیوی وکړو چې تر څو موږ سره ایررز ډېر رانه شي. راځو ډیټا ټایپس مخکې له دې چې په ټایپ فنکشن باندې کار وکړو لومړی ډیټا ټایپس زه تاسو ته مشخص کوم چې ډیټا ټایپس موږ او تاسو سره کم کم دي او تر ټولو موسټ یوزډ پکې کم کم دي. لومړنی چې کوم دی دې ته موږ او تاسو نیومریک ډیټا ګورئ تاسو پوهیږئ نمبر والا ډیټا ته یا نمبري ډیټا ته موږ او تاسو څه شی ویلی شو نیومریک ډیټا ویلی شو چې په دې کې دننه بیا موږ سره درې ډوله دي چې لومړنی موږ سره انټیجر دی چې دا هغه نمبرز دی چې په دې کې موږ سره اشاریه نه وي سمه ده. دویم چې کوم دی دې ته موږ او تاسو فلوټ ډیټا ټایپ وایي چې دا بیا موږ سره اشاریه دار چې کوم دی نمبر دی. او اخرنی چې کوم کمپلیکس دی په دې کې بیا دننه موږ او تاسو سره کمپلیکس میتھمیټک اپریشنز چې کوم دی موجود اوسي لکه اته بیا کاما 2 نو داسې ریاضي کې موضوع مربوطه موضوع دی. زه هم د خاص ریاضي کې ښه نه یم خو بیا هم دا پوښتنه به موږ او تاسو له چیټ جی پی ټي څخه وکړو چې زه به له چیټ جی پی ټي څخه what is کوم ډیټا ټایپ و complex data type in Python. دایما سرچ کې دلته او دلته به ماته ځواب راشي. In Python the complex data type is used to represent complex numbers. سمه ده complex number کې چیرې موږ تاسو غواړو represent کو یا وښایو نو د complex نه استفاده کوو which have two types real part or imaginary part. The imaginary part is written using J not I as mathematics. نو ریاضي کې یو موضوع دی کم کسان پر ریاضي ښه پوهېږي هغوی به بیخي په دې موضوع ښه پوه شوی اوس سمه ده کمپلیکس ډیټاګانې دي نو دغه ټایپس دي موږ سره نیومریک ډیټا کې انټیجر دی چې لومړی موږ تاسو ویلي چې انټیجر ډیټا ټایپ هغه ډیټا ټایپ دی چې اشاریه دار لیکنه پکې ونه اوسي سمه ده. اوس خو دې نه وروسته موږ سره بیا په دې کې ټیکسټ ډیټا دی یعنې لیکنه چې کوم موږ تاسو کوو په دې کې سټرنګ ډیټا ټایپ دی صحیح ده چې په دې کې موږ تاسو خپله لیکنه کوو یعنې ټیکسټ لیکو هم په سنګل کوټس لیکلی شو او هم په ډبل کوټس لیکلی شو دواړو نه استفاده کوی شو. بل ترډ چې کوم بولین ډیټا دی دا بیا په دې کې موږ سره یا ټرو اوسي یا فالس اوسي سمه ده. ټرو او فالس موږ تاسو پکې ځای په ځای کوو. په دې موضوعاتو وروسته ښه په تفصیل سره کار کوو صحیح ده. دې نه وروسته موږ سره سیکوینسډ ډیټاګانې چې دي لکه څنګه چې په جاوا سکرپټ کې موږ سره ارې وه او دلته هم موږ سره د لیست په نوم یو هغه شته دی سیکوینسډ ډیټا سټایل کې شته دی چې په دې کې موږ تاسو ملټیپل ډیټا انټر کوی شو صحیح ده. دا موږ سره د ارې په شکل کې دی همداسې ټاپل په نوم یو دانه بل دی چې په دې کې بیا ډبل ډیټا چې دی په یو هغه کې ټاپل کې ته ځای په ځای کوي سمه ده. راځئ همدغه پوښتنه به زه د چیټ جی پي ټي څخه وکړم چې ټاپل موږ تاسو د څه لپاره استعمالوو صحیح ده. یو پی لري ټاپل
نو دا ځواب به موږ ته راکړي a tuple is an ordered immutable unchangeable collection of items in Python. It can store values of different date. Oh, this is the point. په دې کې موږ تاسو چې کوم دی ټاپل د دې لپاره خلو ګوري کله چې موږ تاسو غواړو د مختلفه ډیټا ټایپ او ډیټا چې کوم دی په څه شی وکړو په یو ارې غوندې هغه کې څه شی کو ځای پر ځای کو فرض کړئ لومړی ما پکې ټیکسټ ولیکه کاما ورکوم بیا پکې نمبر لیکم همداسې نه وروسته بل څه لیکم نو سیکوینس ډیټا داسې یو ډیټا اوسي همداسې میپډ ډیټا دی موږ تاسو سره چې په دې کې بیا ډکشنري دی لکه څنګه چې موږ سره آبجیکټ په جاوا سکرپټ کې دی سیم کار کوي آبجیکټ او ارې ترمنځ فرق څه شی او فایده په آبجیکټ کې همدا و چې نوم مشخص دی د نوم په واسطه کوي چې هر ډیټا دی استفاده کوي په ارې کې به ته د زیرو نه شروع کوي همداسې به یو دوه همداسې ارې نوم بدلي کې بیا کوی چې ته د خپل ډیټا نه څه شی وکړي استفاده وکړي راځو په ټایپ فنکشن باندې کار کوو ګورئ وس اصلي موضوع ته موږ راغلو In Python we can print the type of an operator using the type function. The type function په واسطه موږ تاسو کولی شو چې کوم لیکنه موږ تاسو راکړې کوم ډیټا موږ تاسو لیکلې د هغې ټایپ موږ تاسو کولی شو چې څه وکړو د ټایپ فنکشن لارې څه کړو معلوم کړو فرض کړئ همداسې دلته ما په دغه لیکنه ترسره کړې زه غواړم پرنټ کې صرف د دې څه وکړم ټایپ د دغه ا په نوم چې کوم فنکشن دی د دې ټایپ زه څه شی کوم پیدا کوم چې دې ټایپ موږ سره یاره کوم دی نو دې لپاره موږ تاسو ټایپ ورته ډایرکټلی ولیکه زه راځم دا یې کلوز کوم بیا یې څه شی کوم دلته پرنټ کوم او موږ سره د ا په نوم بیخي ویریبل نشته ویریبل نوم خو موږ تاسو فداو نو زه به بیا د څه شی کوم کلوز کوم او دوباره به څه شی کوم دلته پرنټ کوم نو ګورئ څه شی دی د ټایپ انټیجر دی سمه ده ځکه موږ تاسو سره اشاریه پکې نشته دی که چیرې زه همدغه اشاریه دار ډیټا کومه یا نمبر کومه لکه داسې او زه راځم دی پرنټ کوم اوس موږ سره دی څه شو فلوټ ډیټا ټایپ شو همداسې که چیرې زه راځم په دې کې څه شی کومه کمپلیکس ورته لیکم او کمپلیکس ډیټا پکې ځای پر ځای کومه فرض کړئ زه راغلم دلته ما ورته ولیکه کمپلیکس صحیح شو او کمپلیکس کې دننه زه ورته فرض کې نمبر زه ورته دلته لیکم اته کاما څلور صحیح شو ته یې مې سیف کړه او بیا زه راځم د ایکزیکیوټ کوم نو اوس دی موږ سره کمپلیکس ډیټا ټایپ شو همداسې موږ سره بل چې کوم سټرنګ و چې کوم کې موږ تاسو که چیرې لیکنه کوله نو سټرنګ ډیټا ټایپ نه به موږ تاسو استفاده کوله زه راځم دلته ورته لیکم فرض کې فدا محمد او زه راځم دی بیا اگین دوباره پرنټ کوم نو ګورئ STR یعنې سټرنګ او تاسو ته ما مخکې هم دا خبره کلیر کړې وه چې هم ډبل کوټس هم سنګل کوټس دواړه موږ سره څه شی دي سټرنګ کې راځي زه راځم دی ته فرض مثال زه راځم دی ته هم سنګل کوټ خو او بیا هم زه راځم دی ایکزیکیوټ کوم نو ګورئ STR یعنې سټرنګ دی هم موږ سره د سټرنګ په شکل کې څه شو راغی دین وروسته سیکوینسډ ډیټا چې کوم وه په دې کې هم موږ تاسو کار وکړ لومړنی چې کوم لیسټ و دا د ارې په شکل کې و لکه زه راځم که چیرې غواړم زه دلته یو ارې جوړه کړم نو دې لپاره به موږ تاسو دغه طریقې کار نه استفاده کوو لکه څنګه سیم چې موږ سره په جاوا سکرپټ کې و موږ به راځو دلته به چې کوم زموږ هغه دی دی به دلته ورته کلوز او سټارټینګ به د دې اچوو او دې نه وروسته به خپله ډیټا لیکو فرض کړئ زه راځم دلته ورته لیکم فدا دې نه وروسته بیا کاما بله لیکنه هم زه دلته کومه فرض کړئ زه راځم دلته لیکم سراج بیا کاما او هم دلته زه راځم دې نه وروسته زه ورته لیکم محمد بیا کاما او بل ورته زه لیکم فرض کړئ عثمان او دا ټول ما سیف کړ زه راځم دی چې کله رن کوم نو ګورئ دلته موږ سره دی چې کوم ټایپ دی یا ډیټا ټایپ دی دی موږ سره څه شی شو لیسټ ته چینج شو ځکه دا د یو لیسټ په شکل کې موږ تاسو دلته څه شی راوړه یعنې یو ارې دی تقریبا دې نه وروسته ټاپل ما تاسو ته مخکې هم ویلې او پوښتنه مو هم له چاټ جي پي ټي څخه وکړه چې ټاپل کې فرق صرف همدغومره و چې په دې کې موږ تاسو کولی شو مختلف رقمه ډیټاګانې څه شی کړو انټر کړو لکه زه غواړم که چیرې دلته یو ټاپل ډیټا راشي موږ سره نو دې لپاره به موږ تاسو راځو او دلته به لومړی ورته چې کوم قوسونه دي دا به اخلو بیا دوباره بل قوس به اخلو او په دې قوس کې به موږ تاسو ورته څه کوو خپله بیا ډیټا ورته انټر کوو نو زه راځم دلته ټیکسټ اخیستل غواړم په یو کې فدا لیکم کاما اچوم بیا په دې کې ورته لیکم سراج او همداسې بله کاما اچوم بیا دلته نوره ډیټا اخلم
او همداسې په دې کې زه صرف څه شی کوم خپل لیکنه راوړم 200 او 300 او زه دی اوس رن کوم نو ګورئ دې ټایپ موږ سره څه دی ټاپل دی که چیرې زه غواړم د دې نه استفاده وکړم نو بیا زه راځم دلته پرنټ ورته لیکم او دلته ورته څه شی لیکم چې کوم فدا په نوم ویریبل دی موږ سره دا پرنټ کړه د دې ډیټا به هم موږ سره دلته راشي او د دې ټایپ به هم موږ سره دلته راشي همداسې بل چې کوم موږ تاسو ته ویلی و هغه ډکشنري و چې په دې کې بیا موږ سره د هر یو هغه لپاره تقریبا سیم آبجیکټ دی نو دې لپاره به هم تاسو راځئ دغلته به خپل چې کوم آبجیکټ دی دی به ورته اخلئ لومړی فرض کې زه غواړم دلته نیم هغه کومه نو ډبل کوټس کې زه ورته لیکم فرض کې نیم فدا او دې نه وروسته کاما زه ورته اچوم کامې نه وروسته کامې نه وروسته موږ سره چې کوم دی بل خبره دا دی چې کوم نیم هم تاسو ذکر کوئ دا باید هم تاسو ډبل کوټس کې واخلئ ځکه هلته موږ سره ایرر یا مشکل جوړوي صحیح ده دې نه وروسته بل زه ورته دلته لیکم فرض کې فون نمبر زه دلته ورته لیکم فون نمبر صحیح شو دې نه وروسته بیا ورته سیمی کالن اچوو سیمی کالن اچول نه وروسته بیا خپل نمبر شماره به زه دلته ولیکم سمه ده 452 نو دا لیکنه ما ترسره کړه اوس راځم دی پرنټ کوم نو ګورئ د دې ټایپ چې کوم ډکشنري دی او د دې ډیټا چې کوم دی اوس موږ سره دلته منظم څه شو راغلی دی نو دا و یو څه نوې موضوعات په پایتان کې امید چې موضوعات په مو اخیستي اوسي په موضوعاتو به پوه شوي یاستئ تر بلې ویډیو تاسو په الله سپارم یو لنډه غوښتنه مې له تاسو څخه دا دی زما یوټیوب چینل خپل ملګرو ته هم ریکمنډ کړئ ویډیوګانې تقریبا ما ډېرې اپلوډ کړي تر اوسه پورې هم زما د یوټیوب چینل سبسکرایبرز دومره نه دي چې باید وای نو کوشش وکړئ کومې ویډیوګانې چې ګورئ لینکونه یې له خپلو ملګرو سره هم شیر کوئ هغه ملګري چې ستاسو کمپیوټر ساینس وایي دغه زما یوټیوب چینل ورته ریکمنډ کوئ بیا هم انشاءالله ډېری ملګرو دا غوښتنه کوله چې ویډیوګانې باید زر اپلوډ شي نو انشاءالله دې نه وروسته به زما ویډیوګانې د پایتان په همدغه 2-3 هفتو کې به د پایتان سیریز پوره ستاسو په خدمت کې حاضروم صحیح ده انشاءالله نو له تاسو څخه مې همدغه هیله وه چې زما یوټیوب چینل خپلو ملګرو ته ریکمنډ کړئ نو تاسو دا کار وکړئ انشاءالله زه به ویډیوګانې روزمره 2-3 ویډیوګانې اپلوډ کوم تر بیا د خدای په امان